د خان کلیک چینل درنو او قدرمنو لیدونکو تاسو سره یو بل دردونکو ویډیو شریکوم چې دی ویډیو کې تاسو سره د یو هلک هغه ویډیو هم شریکوم چې سو کسان ور سره ناروا زیاتې کړي دي او دا واقعیا بل چرتنه بلکې د پښتونخوا په نوخار یا نوشهر علاقې کې مخې تراغلی ده. واقعیا داسې شوی دا چې یو خوله هلک یو سو کسانو په نظر کې راوسته او هغه ځان سره بوتل دي او هغه سره ناروا زیاتې کړي دي. خو د ناروا زیاتې په دوران کې د هغه نه ویډیو هم کړي دا او کې دې شیدې کسانو دا فکر کولو چې دا خوله هلک به مونږ بیا بیا د دې ویډیو په وجه باندې مجبورو، یعنی دا ویډیو ورته خایو او ناروا او غلط کار ته به مجبورو. خو کله چې د دې واقع خبر د دې هلک پلار ته شوه دی او کورنۍ ته شوه، نو هغه په دې باندې بالکل خاموشي اختیار کړی دا، ځکه چې فکر یې کولو مونږ قام قبیله لرو او ځان شرمول نه غواړو. سچې شوه دی الله تعالی دې دوی ته سخت سزا ورکړي. خو د هغې نه پس د دغه هلکانو نه دغه ویډیو په سوشل میډیا باندې فیسبوک یا بل فلیټ پام باندې وایرل شوی دا چې خلکو کتلی دا او تر دې حدا چې د دې هلک پلار ته هم را رسیدلی دا. د هغې نه پس د هلک پلار نه صبر نه دی شوی، پولیسو ته ورغلی دی او د دې کسانو په خلاف یې رپورټ درج کړی دی چې دغه کسان نیول شوی هم دی او ویل کېږي چې اوس پورته سخته سزا ورکړل شي. خو قدرمنو دوستانو که وکتل شي هر څومره داسې واقعیات که وشي، نو هیڅکله پکې هم داسې مجرمانو ته سزا نه ده ورکړل شوې او نه موږ داسې لیدلی دي چې مجرمانو ته پانسي ورکړل شوې ده. بیا بیا دا غوښتنه کوو چې داسې مجرمان بالکل مه پرېږدئ. که نور هیڅ نه وي، نو د عمر قید سزا پرې وخیجوئ چې د ټول عمر لپاره په جیلونو کې پراته وي او د زندګۍ نه هیڅ خوند وانخلي. خو افسوس چې دوی بیا بیا داسې کارونه کوي او بیا بیا په ضمانت باندې راخلاصیږي. خو بیا هم د حکومت نه غوښتنه کوو چې دې ماشوم ته د انصاف ورکړل شي او دا کورنۍ چې نن سبا د کوم درد او تکلیف نه تیریږي، نو د هغې تسلي دې خامخا وشي. د خان کلیک چینل دا خبر او ویډیو تر همدې ځایه وه. ستاسو ټولو ډېره ډېره مننه کوم. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله پامان.